أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن المحيز قل هو أذن فاعتزلوا النساء في المحيز ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ویسالونک اوتوبوس کئ دیوستانه ان المحیز په بارده هیڅ قل هو عذن او یی دا غندګی دا پات ذلن نساء نو پټړشی د زنانو نه په المحیزه په هیڅ ولا تقربوهن او منزدی کیږي دوی ته حتا یتهورنا چې دی پاکی شي پایزا تتو هر ناو کل چې خپا کی شي پاتو حنا بیا راځي دیو ته من حيز او امركم الله دا کوم زین چې تاسو ته الله تعالی حکم کړی دی ان الله یقینا الله یحب التوابین منک محبت کید توبه استونکو سره او یحب المتطهرین او محبت کید پاکی کون کو سره نساؤکم حرصلکم خذ استاسو پښان د پسل لستا اسو د پارا پاتو نورات للکوي هر څوکم پسل خپلتا ان ناشئتون چې پکمم طریقم خوخي وقدمو لئن بصيكم او وړاندي کوي نیکې لرا او عمل لرا د پارا د پیدو د خپل نفسونو ويرګي دا الله واتق الله ويرګي دا الله نه والمو پوهاشي انکم ملاقاته یقینا تاسو په بادغسر ملاوی دن کی او بشری المؤمنین او زیر ورک ایمان والو تا د سوره البقرہ دا آیات نمبر 222 او 230 دې آیات د مخ کیسره رب ستې مخ کی آیات کې د غټې پلیتای د شرک نه د اجتناب ذکر وشو چې نکاح مکووي د مشرک سره دا حرام ده و ځدلته د ورلې پلیتای نه د اجتناب ذکر کيو چې اغه حیز ده نکاح ور سره جایز ده لکه نزدېکټ په تغه حالت کې حرام ده د حیز په حالت کې دویم رب ته اداره چې مخکې د مشرکانو د نکانه اجتناب ذکر شو نو اوس د مشرکانو په بازي عادتونو کې مخالفت کول ذکر کيو چې بازي عادتونه دي د مشرکانو د يهوديانو د عیسائيانو ناغي مخالفت کوي او اغه ایبرات او تطریذ چې کمه وزياته کوله په بار د هیس کې او دریم ربته دادہ چې مخکی شرک باطینی نجاستو باطینی نو اوسوایي چې حایزا خزه دنو د ظاهرې نجاست ته د دین ځان وساته او د آیات مقصد او عنوان داده مؤمنانو مسلمانانو ته ويو ځیزان د پلیټي نو د خباست نو ساتي د ګندګی نظام وساتیو په حالت د هیز کې د خپل بي بي سره د نزدېکت نظام وساتیو دا د دی آیات عنوان دي شانې نزول د دی دا آیات دادې دا يهوديان دا دا. په مدینه کې او مشرکین عربو او يسایان نو نو پدې مسلې کې اغوی اپرات او تطریق کولو کمې او زیاتې کولو يهوديانوبه داچل کولو چې په حالت د هیس کې به د زنانو نسخ نفرت کولو بالکل دا غي سخو راکس کاک دا به نه کواله بالکل د ځان د بچیدنه جدا کواله بل تر ته عیسایانو نو اسایانو بچیدنو د دې بيمارۍ اس پروانه کوله هغه بهستن دېکد کوله او دا غش عندك يا عربو نو هغه بچرته چې نه نه بچرته مسکړه لاس به وسره ولګیدو نو بیا به ولج زپلید شومه او بیا به بی چېنو دا غسر جامي ولګیدلې نو بیا به ولچی په ما باندې اوس غسل لازم ده او چا په دې حالت کې نزدې کې تو کو ناغه وو ورځي دین ناغه سړیو په لیتوب یا نو دا کوم زیاته اسلام راغه نو هغه د اعتدال خبره وکړه د اعتدال او اسلام په هرڅ کې د اعتدال خبره کوي نو الله ولچی دا حالت د هیس کې د خی سره ناست پاستا خوراک ساک اوسېدل د هر څه ټیک دی وزان بسیر د نزدېکټ نه ساتیو نزدېکټ بنکوي نور خبري اترې او د غشان خوراک ساکو یوځه سملاسته او د ارسه چې دنو ټیک دی اوسرب نزدېکټ بچیدنو نکوي نو دا تاسو ته حبوکړو زګی په ما شریکي دا قسم خبري وي او غويته خبرې ده له صحابو د نبی له سلام نه تپوس وکړو نو الله تعالی دا غي جواب چې په دې آیات کې راولېګلو چې په دې کې هیڅ نشته خالصان د نږدېکټ نه ساتیو ان نږدېکټ نه نور خوراکس کاک او ارس چې دینو تاسو کولیش خازم ويسالو نک ان المهیز او تپوس کې دوستانه په باره ده هیڅ کې دا واو د بازي د يس الونا ک سره واو رازي او د بازي سره ناراضي نو په کوم ځای کې چې واو رازي نو د هغه مقصد بدای چې دا تپوسونه یو ځای شو دي دلته مخکیم تیر شو نو په اې کې واو چې د نور راغلو ویسالونک ان الیتا ما ویسالونک ما زا ينفقون او دلته ویسالونک عن المحیز نو جکم تپوس پيوسوال کې ډېر تپوسونه شو دي داغي جواب داغي باغې سره واو ذکر کوي او کم چې ځان نه تپوسو شي با په بازي اوقاتو کې په نور اوقاتو کې نو پاي کې واو نه راوړي ali da sirf yes alu ne kawule بياده ماحيس چې د نو دا يا صيغا د مصدر دا او يا د ضرب ته چاوه ته چیدنو د زر په ویلو چاورت چیدنو د د مصدر ویلا نو کده مصدر مانکه نو یاو مان دسیګه ته پوسګي د دوستانه په بار د هیڅ کی عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی هو دلته معنا د زر په مکان کړلا نو داغه معنا او داغه قول دسیده چې و اس او يسعلونک او ته پوسکی دوستانه په بار د زید هیڅ کی په بارہ د زهد هیزکی عبد الله ابن عباس د قول ترجمه ده چې کله دا محیز د زرب مکان نه چیند حیز... نو واغستلی شي یعنی اغزه نن چې په کوم ځای کې د هیز کما د هیز زګې ده نو پای کې د نږدېکت تپوستانه مقصد ده ده قله اذن ورتوه چي دا غندګي دا هو مكان الاذى دا زه د غندګي دي نپاتزل النساء نپډړ شي د زنانه ونه په ماهيزي په حالت د هيز کې چې کم زه د هيز ده نو دا, دا غين زن وساتيو په حالت د هیز کې نبی له سلام پر مایللي حدیث ته چې په حالت د هیز کې هر څه کولې شي خو صرف نزدې کېدل چې دین وغنه شي کوله ولا تقربوهن او من نزدې کېږي دیوتا حتا يظهرنا ترجی تر دې چې دیو پاک شي د پاکي مانادارچي يينه بندشي په يځات ته هر نا او کلچي خپا کیشي مانادارچي غوستلوکي کی. نو پاتو هنه نو بیا راځي نزدېکټ کوي د دوسر من هيسو امركم الله او د کم زينچ تاسو ته الله تعالی حکم کړي دی او امر کړي دی دا قران ادبي الفاظ راوړي په اتوونه نو نجسوکه بیان کینو هغهم ادبي الفاظ بیان یو هیز دا یو بيماري ده چې الله تعالی دا ادم علی السلام بیبي پیدا کړه نو پاګې باندې دا بيماري چې دنو کې خودله چې دا بيماري او پرازي او دا د صحت علامه ده صحت دب سي حتمندې د زنانه جي د بيماري رازي او بچي پیدا کولې وي او جې چاندرازي جواب نارمل نه یو ناغب سي حت نه یو نو د بيماري الله تعالی کې خودله موده دي سومره ده نو په دې کې اختلاف ته اختلاف د به کې ډېر اقوال لب کې امام ابو حنیفه رحمه الله ویل دی چې کمز کم درو رزی او زیات نه زیات ل سر رزی د دې موده ده او محدثین پکې ویلی چې دا عادت ترسره ل شه وده چې دا خجی سومره عادت ته و سو بن زو رزی به شپږ رزی به او رزی به یو نجره چې کميز نه نه سومره عادت ته جو بس هغه ورځي معتبر دي بیا لاسو ورځې ټیک نه دی چې لاسو ورځې بخامه هغه تیر یو پدی باندې زنانه پوي نو بیا هغه ورځو لای اعتبار چ دینو نشته نو په دې حالات کې د اهل سنت والجماعه تعقیده ده چې د هسبه حالت کې بس زنانه منظم نکوي او روږی به هم نه نسی او د مانزقه ذافي بیا نشته او د رجوع قزا چې دنو دبا بیا ورستراولې او دویم قول دا دی چې په بنزديکت نشي کولې په دې بیماری په دې حالت کې بنزديکت نشي او کچا نشديکتو کو نو بیا بس کوي نو بس یرب چې د توبو وبو بس جمهور علما او محدثین ویل دي صرف توبو واقعي نور زپی نیشته بیا و دا انده د پارچې د نو دانہ کيو من هیس امرکم الله د کمز نه یتاست الله تعالی حکم کړه دي چې په حالت د هیز کې با ځان د هیز د زین ساتیو دا الله حکم کړه دي کنه نو د اغه زین سان ساتل لو کله چې اغه غوسل وکي نو بیا الله امر کړه دي چې بیا راځي مولانا مودودی رحمه الله په تبہیم القرآن کې ویل دي دللا دللا جوړا کوم امر کله نه د امر په قرآن کې نشته نو دا غي امر نه چیدنو امر پیتری چیدنو مراد ده امر پیتری چې الله تعالی د هر انسان په دې خطا کې چیدنو دا خبره یو دي او دا خبره به کې پرته ده چې نه د نزديک ځګه کوم یو دي او زه نه ورته چا سبق نه لویله اغم د زګې چدنه پیجنی نو انسان به څنګه نه پیجنی چې د نږدې کټ زګې کوم یو ده نو انسان چې د و پتر کی دا خبره پرته ده چې هغه به زګې پیجنی ان الله بشک الله پاک یحب التوابین محبت کئ د توبه ایستونکو سره او یحب كو المتطهرین او منکه یو محبت کئ د پاکی کون کو سره کړه هیڅ په حالت کې جماوکی او بیا ورته د ایا درا یاد او توبه وباسي نو دا په دې سره محبت د الله حاصلې الله تعالی به د دې خلکو سره محبت کئ چې څوک الله ته توبه وکاږي او دویم دا دې څوک د دې ا یاد د وجينا د حایزي خزي سره چې د نوزان د جمانه وساتي او بچکی نو د دې سره د الله تعالی محبت حاصلې زکه چې دا د الله تعالی په حکم باندې عمل وک کنه او یو يحب المتطهرين منکې د پاکي کوونکو سره مطلب دا چې هيث ختم شي او بیا غسل وکې نو دې پاکي حاصل کړه او بلدا ځې سرهږي جنابت په حالت کې دي او دا غې نه پاکي حاصله کی دا پاک خلقته وي د وسره الله تعالی محبت کوي نساء وکم هرسل لكم خديستاسو پسل له پسل لې نه دا په شان د پسل له اوس بدی کې بل رسم ده الله تعالی چې د نو پاغي باندي شید نو رت کوي او هغه دادې چې يهوديان وب ويل چې څوک د زنانه سره جماو کی او د بل ترکنه وکی زګېغه د يهود کم چې د ماشوم د پیدا کی دوز ځای دی په دغه کې کيو خو د بل ترکنه وکی نو دا خبره غوي مشوره کړو چې بیا بچي چې دینوغه به ولون پیدا کیږي یا به دا غي سترګي چې دینو کږي دا بداسي بدا او دا معشوم بداسي او داسي وي او دا خبري سايانوم چې دنو کولې نو بیا الله تعالی ویل چې په دې کې سنشته الله تعالی په دې باندې اپرات او تپرید باندې هم چې دنو رد وکو دې داسي د دا ځان خبرم جوړی کړلې په دې کې سنشته لار بدقوي دا دا کی کی حدیث تاسو د لپاره د پټې په شانتي کې چې کم طرف ناراض وي نو په مخ کې یا یاد کېدنو د یو اپرات ذکر او سپدی کېدنو د بل اپرات ذکر ده او په صحیح هېنو کې حدیث ته دغه چې ما تاسو ته ویلو چې يهوديان به ویل چې څوک د زنانه سره جما کوي او دا غي چې د نو بچي په دې سپيدا کې او دې سیو پیدا کی و نو علاوه ل چې دا خبره ټیک نه ده په دې کې سنيشته د دې مثال تاسو د پاره د پصل پس په شانتی کې دي څنګه م چې خوخه نو اقشان د ځ دقت کوي پولار بچي دي نو غو به وي نساوکم خذ استاسو هرسل لكم په شان د پصل لستاسو د پاره څنګه د پصل په شانتی کې دي د انسان د نوت پند نه د په شان د توخم ده او دا رحم نه ده زنان ده دا پښند زم کی ده او دا معشوم نه ده پښند تیغی ده نو تاسو د پاره د پسل پښندي پهاتو نورات للکوي هرڅه کوم پسل خپلتا ان ناشئتم ان کی پښئتم څنګهم چې د نوغه خوخی وقدموا لانفسكم او لاند کی نیکیل را عمل را د پاره د پیدوخپلو د پاره د نفسونو خپلو یو معنی هو دغه ده او بلې معنی دا ده چې نزدېکټ نمخ کی بسم الله وکيو او بلې معنی دا ده چې صرف خواش صرف دته دا خواش وازیمه پوره کوي نورم چې د نوټیر اعمال دی غو کوي چیرته مزد د نه ير نشي عبادت او نیکۍ د نه ير نشي زکات د نه ير نشي ناغینه چیرته قافله نشي او تقی الله وریګید الله نه به امره و نهی نه د الله تعالی حکمونو کې پاغه بني عمل وکي داغینه وریګي کوم چې حکم کړه او کوم چې من کړل واللهم پوېشي انكم ملاقاتوه چيقنن تاسو بد الله سره ملاوي دون کي دنیا نه خبر وي وړه اخرت ته ورچرت اخرت نه دن چيدنه هير نشه نه الله مخې له بورځو او حساب برسكي کدا احکامم نه پوره کړی دا احکام نه کوم چې بیان شو نو پدې کې ولوبیا ست زادر کړو او بشري المؤمنين او زيره ورکا ایمان والو تا الذين اتقوه بالجنه اکسان تدا الله لريګ په جنت سره بستن حجي ويسالو نگان المهيز یو تپوس کیدوستانه په بارد ذهیس کې قلورتو و هو از انداز د غندګی ری پات زلو النساء نپټټ شه د زنانو نه په المهيزه په حالت دهیس کې ولا تقربوهن النوم و من زديكي غي دیو تا حتا یتهور نا چې دیو پاکی شي پای ذاته تو هر نو کله چې خ پاکی شي نی غسل وکي پاتو هن نو بیا راځي دیو تا من حیس امرکم الله, اللَّهَ د کم زین چې الله تاسو ته حکم کړی دی ان الله یغنا ن الله یحب التوابی نا من کی د توبه یستون کوسرا و یحب المتطهرین او من کی د پاکی کون کوسرا نساؤكم حرص لكم حدث تاسو د پاره په شاند په صلی فاتو نوراتل کوي حرص لكم فسل خپل د ان شي ته په کومه طریقه استاسو خوخي وقدمو لیان بوسيكم مولانا دګي نیکې لرو عمل لرا, لرا د پاره د پیدو د خپل نفسونو وتتق الله ويريګي د الله نوال بو پوه شي انكم ملاقات یقینن تاسوب ملاویدن کی دا غسرا وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ دَخِيلِينَ فِيهَا دَخِيلِينَ رَّضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ أُولَٰئِكَ حِزْبُ اللَّهِ ۗ أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ <تصفح> الْمُفْلِحُونَ